Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaim Muhammad Alam Autasubori Gandhara TV Gandhara Time. خبرونه ده پاکستان زنده باد او خبرونه پاکستان زنده باد کی مانن یو ګران منوا پلاین غستره دا غسر به خبری اترې کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته تاسو په خپل پروگرام پاکستان زنده باد کی هر کله وای ډیر مهرباني محمد علم تاسو د ګندارا ټی وی ډیر زیاته مهرباني چې تاسو موږ ټایم راکو ډیر زیاته مهرباني شکریا تاسو خپل پورنوم او تعلق د کمز سره لای زما پورنوم عرفان الله دی او تعلق مې د دې چکدری کلی سره دی سر تاسو سبق څومره ویلې محمد علم ما د ملاکن یونیورسټی نه بی ایس این ایس بایو ټیکنالوژي بیا د هغې نه پس ایم فل بایو ټیکنالوژي او د دې نه علاوه ایم اے پولیټیکل ساینس او بی ایډ چې دی هغه ما کړی دی سر تاسو د پرنسپل عہده ولې خوښه کړه اصل کې د دې عہدې خو ډېرې زیاتې ذمهواریانې دي یو ډېر غټ بوج یې هم دی ځکه چې د ماشومانو یو ډېر زیات کیر کول دي نو چونکې دا پیشه ما هم په داسې یو دغه باندې خوښه کړې چې د عبادت په نیت باندې د ماشومانو ته زموږ دا کوم پاکستاني قوم چې دی پاکستاني یوت دی ماشومان دي بچي دي دوی ته څه ورکول غواړي یو سوچ تحت مونږ د خپل انسټیټیوټ شروع کړی دی نو داسې څه سوچ او څه فکر او څه انوویشنز مونږ غوښتله د هغې په بنیاد باندې ما دا عهده خوښه کړه چې یاره زه د خپلو ماشومانو لپاره څه وکړی شم تاسو سرکاري نوکري ولې پرېښوده محمد علم ما ته اس اس ٹی 16 سکیل میلو شو جی ایچ ایس باډوان چې په کې زما جاب شو نو د جاب پر خودو مین یو ریزن دا دی چې زما کم سوچونه او فکرونه په کم طریقه باندې ز خپل انسټیټیوټ چلول غواړم نو زما په خیال چې چونکه ګورنمنت سیستم کې ګورنمنت سیټ اپ کې هغه شانت هغه مان شو امپلیمنت کول ځکه چې تلک باوندنس صدا سي دایری دي چې دغه نه بهر تطلع نشي یا زما سره هغه اختیارات نه وو نو په دې وجه باندې ما د ډیرو ملګرو سره د مشورو نه پس او د یو خاص سوچ نه پس د هغه جاب چې دی هغه ما سکیپ کو هغه ما ختم کو او خپل انسټیټیوټ ته زره علامه د پاره د دې چې د خپل ماشومانو د پاره کم زما سوچ ته زما فکر دی کم انوویشن ز غواړم د دې کم چینج ز راوستل غواړم چې هغه په خاطر طریقه باندې وکړې شم نو په دې وجه باندې ما خپل انسټیټیوټ چې دی هغه غوره کو او ګورنمنت جاب چې دی هغه ما پریښو سر تاسو د پاکستان سره څومره مینه لري وطن چې دی دا په موږ باندې ډېر زیات ګران دی د وطن چې دی د دې مثال د مور دی او د وطن سره مینه چې دی دا د ایمان له یسو نه ده نو وطن خو را باندې ډېر زیات ګران دی ځکه چې د پاکستان په موږ باندې ډېر زیات احسانات دي او مینه سره ډېره زیاته لرو کوشش کوو چې د دې څومره ترقې د لمر ورکولای شو څومره به د کې سوکالي راوستي شو خوشحالي راوستي شو چې هغه لپاره موږ خپل چې دی څومره صلاحیتونه دي هغه موږ مخې ته راوړو سر جی ډیر زیات تعلیم یافته زلمی مشران وای چې پاکستان موږ له سره کړی دي تاسو دغه په اړه کې څه وایي د دې خبرې اصل کې محمد علم مین خبره دا ده چې یو شاعر په دې باره کې وای چې نه کلونه د غلام په غلامۍ کې یو لمحه د ازادۍ په زنګدن کې د ازادۍ قدر د خلکو سره دی چې کم کسان کم خلک د دینه محروم دي زمونږه کم کسان چې دا ګیلي کې چې پاکستان موږ له سره کړی دي نو هغه په دې باندې سوچ نه رسی نن چې موږ دلته کې یو آزاد ژوند تیرو دلته چې موږ خپل عبادت کولای شو موږ خپل معاملات کولای شو دلته موږ کوم ژوندۍ تیرو د دې قدر زما په خیال ته دا ټول نه غټه خبره ده او د دې تپوس د هغه چانه کولای شي دا هغه چانه د دې تپوس کول په کار دي چې د کوم خلکو سره د ازادي نشته چې په افغانستان کې څه صورت حال دي فلسطین کې کوم صورت حال دي نو ظاهره خبره ده چې د دې ازادۍ قدر چې دا په کار دي نو زما په خیال چې د دې خلکو ګیلې چې دی هغه بس دي پاکستان مول ډیر زیات سره کړی دي وس وخ راغلې دي وس وخ دي سي دي اکر چې مون پاکستان نه سوال کو سر جی د پاکستان په بدولې کې بس تاسو کردار سوي په خپل حصہ کې خو مونږ دغه کو چې پاکستان ته مونږ خیوت چې دی هغه پروواید کو تعلیم یافته خلک وته پروواید کو سکل فل خلک وته پروواید کو نو الحمدلله زمون دا انسټیټیوټ چې د ګندارا سکول اند کالج په دې کې د سحر نه د ماخام پورې هم د اکټیویټیز په دې سوچ باندې دا روان دي چې مو خو یو چې دې خطا لمپتا خاص سکل فل خمو هبي وطن ما شومان خمو هبي وطن یو چې دې هغه مو خپل ملک ته پروایډ کو په خپل حصہ ز په دغه باندې لګیا یم چې دا ما شومان چې کوم تربیت ته هغه په خطرې کو شي ما د ذمہواری تر اوسه پورې خپل اغه سي د خپل سر باندې پاکستان زمون مشرانو په ډیرو قربانو تر لاسه کړي دي خولي بیا هم زمونږ خلک د غفلت په خوب اوده دي د دې وجه سره حقیقت دی بالکل زمونږ مشرانو ډیر زیات قربانیاں ور کړې دي ډیر زیات پدې کې کویندې مېندې چې دغه کونډې شوې دي ډیر ماشومان چې دی هغه یتیمانان شوې دي قربانیاں ډیر زیات سیوا دي او حقیقت دا یو خبره ظاهره خبره ده چې کم شیز یو چاته په مفتو کې میلاو شي وړیا میلاو شي دا غي قدر لک شانتي کم وي او څنګه چې مخکې ماته سووي
چې قدر بیا ردی شي زاله پیدا کیږي چې بده معنی کله د انسان خپل خوله خپل وینه توی شي نه قدر سی واکیږي نو زمونږه په دی باندې زمونږه اقبال رحمت الله علیه هم ډیر زیات کار کړی دی چې ډیر زمونږ یوت چې دی زمونږه قوم چې دی غرا بیدار شي اب دغه شانتی مونږ له هر یو کس له خپل ذمہواری په کار ده چې زما خپل ذمہواری صدا زه د خپل ملک لپاره سکول شم د خپل وطن لپاره سکول شم زما سر رول له زما سر کردار دی چاته قتل نه دی په کار بلکې هر انسان په دې کوشش کې ولګي چې زما کوم ذمہواری ده زه سکول شم او سوکم او د دې غفلت نه ځل چې دی غرا پیدارې دل چې دی په کار دی د دنیا قانونه مخ په وړاندې دي او پاکستان وروسته دي وجه صدا هم دغه وجه ده اولنی کوېشن سره دی زغه تړون کوم چې غفلت ته ټوټلی غفلت ته د یو بل سره دلته کې زمونږ زدونه دي پښتوګانی دي ترقی چې دا غنښت ده هر سړی کوشش کوي چې په تیار راته سمېلاو شوي مهنت کوشش چې دا غنښت کوم خپل گاونډي ملک چاینا ته وګورو په هغه کې څومره مهنت کوي هغه آبادی زمونږ په سوچ چنده باندې ده زمونږ دلته مصیبت ده چې مونږ تعلیمونه وکړو او بیا د ډیګریانې را سره یې د یو نوکری پسې ګرځېدو کوشش کوو خپل مهنت خپل وقات خپل انجینیرینګ خپل ډاکټر یا دا شیزونه چې دی په خپل استعمالول چې دی غو مونږ نکو نو دا وجه ده چې زمونږ مخ کتل چې دی اغله شانتی مونږ ته مصیبت جوړ شوی دی زما ټولو کتون کو ته دا درخواست دی زمونږ چې سمرا کتون کې دی چې زمونږ راتلل چې مخ کې راتلل کم کې دی شي هغه دا دی چې مونږ خپل یې خپل کار چې دی اغو کو او خپل سچ صلاحیتونه دی اغله مخ ته راوړو تاسو د خپل طالب علمانو نو سو امید ساتي چې دوی بل پاکستان په بدولو کې څه کردار ادا کوي ان شاء الله ما مخکې هم دا وی چې موږ یو خیوت پروواید کوو د پاکستان د ترقې لپاره هغه ته موږ خیو چې را د ملک زموږ ته په کوم انداز باندې په کومه طریقه باندې میلاو شوې ده ځکه چې د موږ مشرانو قربانیان سه دي دي چې موږ دوی ته پاک سټډي وغیرہ سوشل سټډي کې د ټولي خبرې چې دا غوته مو خیو او ان شاء الله د دوی به موږ یو بهترین تربيت کوو چې دا یو بهترین خلک جوړ شي او د پاکستان په ترقې کې ټول خپل وجود هر څه چې دی اغه ولګي او د دې ملک نه یو بهترین ملک چې دی اغه ان شاء الله جوړ کړي د پاکستان د پاره د سکیورټي فورسز قربانو ته په کم نظر ګوري سکیورټي فورسز چې څومره دي کاغذ مون سره فوج دی لیوی دی پولیس کا ملیشیا دا یا نور د سکاوټس وغیرہ دي د دوی قربانیا نه ډیره زیات دي او زموږ په خیال چې دا غي تذکره چې د نو په ټیم کې کزر لګه کوم نه غو کمي ریزن دا دی چې د دې تفوس د هغه قومون نه پکار دی چې د چا فورسز چې دی اغه نشته یا کمزوري دي چې هغه نن سبا څنګه ژوندۍ تیري نو کنن مونږ په خپل وطن کې خوشاله او په آرام او په سکون ژوندۍ تیرو خپل دښمن ته خپل دشمن ته مونږ برند سترګي خوښ شو هغه سره مونږ سینه په سینه ولاړ یو هغه ته مونږ دا غوی د دمکیانو موږ جوابونه ورکول شو دا غی واحد ریزن چې هغه یو ریزن دی چې زمو سکیورټي فورسز سی دی الحمدلله مضبوط دی دا غوی قربانیان نشته او دا بارډر چې دی دا ملک چې دی دا غوی د قربانیو د وجنه آباد دی د دین علاوه ډیر زیات قربانیان چې زمونږه فورسز چې دی هغه پیش کړی دی ډیر زیات شهدا راغلی دی ډیر زیات خويند چې دی هغه کونډې شوې دي ډیر بچي چې دی هغه زمو سره شهیدان شوې دي په دې معاملې کې دا ملک نن سبا آباد دی دا ټول د سکیورټي فورسز ته وجنه آباد دی او دوی ته زه سلام پیش کوم د زلمو او پاکستانو په نوم ستاسو پیغام څه دی پیغام هم دغه دی چې د غفلت په خوب کې مونږ کم پراته یو دغین لک شانتي را پاسې دل وکړ دي او خپل صلاحیتونه خپل تعلیم خپل سکل چې دی د دې ملک د ترقې لپاره د دې پاکستان د سوکالۍ د خوشحالۍ لپاره استعمالول وکړ دي نور بلک شانتي را وي خېدل وکړ دي ځکه چې کفرس کې داسې نشي نو ډیر زرده چې دا شته ملک زمونږ له سره وځي سرجی ستاسو د وخت را کول یو جهان مننه ډیره زیاته مهرباني ستاسو د ټیم ستاسو د پوره کیمرامن ستاسو د ټول سیټ اپ زه ډیر زیات مشکور یم ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته مهرباني شکریا ګران کوتونکو د پرنسپل ارفان الله غندهارا سکول ان کالج چکدرا د خوګو خبرونه تاسو خبر شوي په بل پروګرام کې به بیا حاضرېږم د الله پامان